السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما د لرو برګرانو پښتنو ورونو بچو خویندو لونو زه محمد یوسف بنری ستاسو په خدمت کې حاضر یم. په نننۍ ویډیو کې تاسو ته د غني خان د یو داسې نظم نه یو اهمه بنیادي اختلافي نکته د ملا صاحب سره راوباسم. کوم نظم چې غني خان د مولا علي مقام په سرنامه لیکلی او په دې کې یو نکته ده هغې طرف ته ستاسو پام راګرځول غواړم چې د غني خان د مولا سره اختلاف صرف په دې نه دی چې یاره مولا صاحب ظاهر بین دی او غني خان چې دی هغه عاشق دی. راځئ چې په دې نظم کې دا کومه نکته چې زه بیانوم دا څومره جوره او څومره اهمه نکته ده. غني خان دا نظم چې دی که نه تاسو د دې باندې ما خبره شوې ده مولا علي مقام مزینې په صفات او چې خیال کې د غلمان وي او ججوره کې خیرات والشلود د فرنیات پې والخرب د میوجات. دې باندې تاسو ته ما خبره کړې ده. په دې کې یو نکته ده چې غني خان مولا بابا ته مخاطب دی وی ورته تا مولا بابا جماعت د خان کاکا حجره کړه تا مولا بابا جماعت د خان کاکا حجره کړه او خان سره وخپله تا د خدای پورته ډنډه کړه تا د سړیتوب د تالاش خوب او ارمان کور کې جوړه خپل سارویله د خان اصل ته بیله کړه نو اوره اوس هند هند پکې او خوره پکې وربشې تشو کې دا ډکې وي تل ډکو کې دا تشې. زما عزتمندو په دې کې ما څه خبره کړې ده په دې نکته باندې خو نوری زه دا سپړدل غواړم. دا نکته هغه دا چې یاره غني خان ملا صاحب ته وایي چې تا مولا بابا جماعت د خان کاکا حجره کړله. خان څوک دی او مولا بابا خو ظاهر دی چې کم چاته چې غني خان مخاطب دی زمونږ مذهبي مشران چې دي هغه مولا دی یا پیر صاحب دی. خان کاکا دا خان نه دی کم چې زمونږ په معاشره کې کم جاگیردار خلق دی نه د دې نه مراد د حاکم وقت. تاسو کو ګورئ د خلافت راشده نه والا یعنی چې خلافت راشده په ملوکیت کې بدل شو نو د ملوکیت د آغاز نه والا تر اوسه پورې په مسلمانانو چې چا هم حکومتونه کړي دي هغې ته تحفظ چې دی د عوامو د طرف نه د مولانو صاحبانو ورکړی دی. په دې ماضي قریب چې ورته مونږ وایو که نه اورنګزیب عالمګیر د ده نه مخکې زمونږ محمود غزنوي یا هارون رشید دا نومونه چې راځي موږ ته د حکمرانان وو خو تاسو وګورئ دا مولانې اوسه پورې تعریف کوي. یو بادشاه چې دی چې کله دی بادشاهي د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم په ښوولې شوې طریقه نشي کولی دی ناکامه دی. خو تر اوسه پورې محمود غزنوي موږ ته څه ښودلی شي دا وایي د الله ولی و او اورنګزیب عالمګیر دا هم د الله ولی و. دغه رنګې دا اوسنۍ خبرې چې دي که نه اوس هغه خبره نشته دی اوس خو جمهوریت دی. اوس څنګه دی حاکم وقت سره ډنډۍ د طاقت او د ملا صاحب سره ډنډه ده د ژبې ذهنونه ګرځول را ګرځول دا د ملا صاحب په لاس کې دي دا د ملا صاحب کار دی. نو څه چل وشي ملا صاحب د جماعت نه د حاکم وقت یعنی د خان کاکا حجره جوړه کړله. اوس په دو ډنډو باندې عوام غریبانان وهل شي یو د حاکم وقت ډنډه ده او بل د ملا صاحب ډنډه ده. حاکم وقت چې دی هغه د ملا صاحب د حمایت اخیستو دپاره په قسمه قسم طریقو باندې د ده د اخیستو کوشش کوي. نن کو موږ وګورو په دې اوسنۍ زمانه کې کو د هرې فرقې مدارس دي کو د هرې فرقې مورچې دي کو د هرې فرقې تبلیغي جماعتونه دي کو د هرې فرقې سیاسي مذهبي ډلې دي. د دې ټولې ادارو د دې سودا شوې ده او دې څه چل کوي د دې خپل یو مشر دی. د مثال په طور باندې تاسو ته وایم چې د دیوبند د ډلې مشر چې دی هغه جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمن صاحب دی یا مفتی تقی عثماني صاحب و داسې غټ غټ خلک که نه سمیع الحق صاحب و دی په موږ باندې کار کوي دی زموږ ذهنونه والي نو موږ د دې حمایت وکړو موږ د دې په فریب کې راشو
دی چې مونږ ایوانونو ته ورسو نو دی ته حکومت نه ورکوي. د دنیا اسټیبلیشمنټ چې دی هغه دی له اقتدار په لاس کې نه ورکوي، خو دی د اقتدار نه لرې هم نه ساتل غواړي. نو څه چل وشي، د ایوانونو کې دی یا د نواز شریف حمایت وکړي، یا د زرداری حمایت وکړي، یا د عمران خان حمایت وکړي. نو زمونږه حمایت چې دی فرض که کو دی د دې حمایت نه کوو، دا خلق به د دې خلقو حکومتونه به نه وو، دی به دومره حکومتونه نه وکړي. څه چل وشي چې موږ دی له ووټ ورکو، دی هغوی له ووټ ورکړي، او بیا دا خلق په موږ باندې مسلط دي. نو غني خان ورته هم دغه اشاره کوي چې ملا صاحب تا جماعت استعمال کو د څه دپاره؟ تا د خپل ذاتي مفاداتو دپاره استعمال کو. تم چودري شوې او تا د حاکم وخت سره چې کوم لخته وه هغه د هغې سره تا د هغه په دویم لاس کې د مذهب لخته هم ورکړه چې زه دا د خدای ډنډه ستا په لاس کې ده. نو د هغه نه یو مولا چاپېره بل مولا چاپېره ده چا پلار خو دی کافر کی. نو ځکه غني خان د مولا صاحب مخالفت کوي، ورته وایي چې ته خالص الله والا شه، تا د سړیتوب د تالاش خوب او ارمان کور کې جوړ خپل څاروي له د خان اصله طبیله کړه. د څه چلو کو د جومات چې دی دا د الله سبحانه وتعالی د تلاش کور دی، دی ته د الله متلاشي خلق راځي، الله لټوي. نو څوک چې هلته لاړو دی ورته په منبر ناست دی، بس یو ورته کافر کوي، بل ورته مسلمان کوي، یو ورته د خدای دشمن کوي، بل ورته د الله ولی کوي. او کو دغه نه کوي نو خپل ځان ورته هر سهار څه کوي. نو زمونږ د ټولو سپورټ او حمایت د دې شي، او د دې سپورټ او حمایت د حاکم وخت شي. نو غني خان وایي چې تا د سړیتوب د تالاش خوب او ارمان کور کې څه چل وکړو، د جومات نه تاسو جوړ کړو، د خپل ستا نفس چې دی هغه له دې جوړه خپل څاروي له د ځان اصله خپل ستا نفس چې دی هغه مثال د څاروي دی، نفس دی څاروی. نو د خپل خېټې د خواهشاتو د سړولو لپاره دغه نفس یعنی تا جومات استعمال کو، او د جومات نه دې څه جوړ کړو، خپل ځان نه دی د خپل نفس لپاره او د خپل حاکم وقت دپاره، یعنی ستا نفس چې دی څاروی دی او د حاکم وقت سره اس دی طاقت او څاروی. نو دې له دې یو غوجل جوړه کړه. د جومات نه نن غوجلې جوړې شوي دي، او دا چا جوړې کړي دي؟ دا غني خان او دا عاشقانو نه دي جوړې کړي، دا پیرانو دا مولانو جوړې کړي دي. او بیا غني خان ورته وایي چې کله تا جومات په غوجل کې بدل کو، یعنی په دې کې به صرف ستا څاروی سریږي او د حاکم وقت اس په پکې ودرېږي. نو اوره وس هند پکې او خوره پکې وربشي. بس څاروی موږ څه ته وایو؟ خر ته ووایو. نو یو خر د یو اس دی، دله خو الله اس نه ورکوي که نه، دی خو به د خر خاوند وي. نو اوس ته پکې اس وربشي خوري. ته اوس په دې جومات کې بسې کې اوس په هند پکې اورېدی شي د اسونو او د خرو او وربشې پکې خوره، بس خېټه به دې سریږي، تشو کې دا ډکې وي تل ډکو کې دا تشې، نور به پکې څه میلاو نه شي. دا جومات چې د څه دپاره جوړ شوی نو هغه مقصد باندې به د جومات چې دی پوره نه شي هغه مقصد. نو اوس تا د اغراض او د مقاصد دپاره به استعمالیږي د کم مقصد او غرض دپاره چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم دا پاک مرکز دا پاک مسجد جوړ کړی د هغې دپاره به دا استعمال نه شي. زما عزتمندو دا د غني خان یو څو خبرې مې تاسو ته کول غوښتلې، کو چېرې خوښ وي نو د الله د رضا دپاره نور خلکو ته یې ورسوئ.